قدرمونه دا محل زه په یو غریب کور کې ولاړم. دا د دې د غریبۍ یو جنګله ده. نو اوس بهر حال به دی نه مونږ تپوسونه کوو. راځئ چې لږ تپوسونه ترې وکړو. کیمرامین صاحب، دا کور ورته لږ تاسو ښایي داسې دا د دې کور ده. قدرمونه، تاسو هم د داسې غریبانانو سره امداد وکړئ. راځئ بچې، څنګه یې؟ خیر دی یوسف جان لاله. یوسف جان لاله، به زندگی د تیریږي. دادو په دې خبرو کې څومره درد دی. او بس بې روزګاري د بچي منار دی. کیمرامین صاحب، بس پرېږده، دا پروګرام زما نه کېږي. نه کېږي یوسف جان لاله، خدای مې اجازه وکړه چې زموږ خیال ساتي. کیمرامین صاحب، زما ملامت نه ده. دا پروګرام باندې نه کېږي.